په دې کې یو ورور کړی چې دوه مونځونه یو ځای کوو، ماسپښین مازیګر یا ماښام ماسخوتن، نو آیا دې دپاره به دوه اذانونه او دوه اقامتونه به؟ الجواب وبالله التوفیق. راجح قول دا دی د علماو په اقوالو کې او د دلیل په اعتبار سره مضبوط قول دا دی چې کله دوه مونځونه یو ځای کیږي نو د هغې دپاره به یو اذان او دوه اقامتونه به، یو اذان دوه اقامتونه به. او دا د احنافو د حنابلو قول دی. بعض د امام مالک مذهب چې کوم علما دي د هغوی هم د بعضو دا قول دی او دلیل په اعتبار سره دا مضبوط قول دی. حجۃ الوداع په موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې آخرنی حج کړی دی او دغه یو حج پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی او هغه آخرنی و الوداعی حج. نو دغه الوداعی حج کې جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وایي په صحیح مسلم کې دا روایت دی وی ثم اذن ثم اقام. عرفات کې چې وی کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو اذان وشو بیا اقامت وشو فصل الظهر ماسپښین مونځ وکړو، ثم اقام بیا اقامت وکړو فصل العصر مازدیګر مونځ وکړو. نو دې چې ګوره دوه اقامتونه دي او اذان یو دی. حتی اتى المزدلفه وی بیا راغی مزدلفې ته فصلى بها المغرب والعشاء. نو په مزدلفه کې ماښام او ماسخوتن مونځ وکړو او دواړه یې جمع کړو بأذان واحد وإقامتين. په یو اذان سره او په دوو اقامتونو سره. نو دین هم دا ثابته شو. نو خلاصه د جواب دا شوه چې کله دوه مونځونه یو ځای کیږي نو د هغې دپاره به څو اذانونه وي؟ یو اذان به وي او دوه اقامتونه به وي. هر منزل دپاره به ځان له اقامتي. والله اعلم.